د طالبانو لخوا په دولتي پوهنتونونو کې د ښځو پر حضور د بندیز له لګولو وروسته په دې وروستیو کې په خصوصي پوهنتونونو کې هم د کانکور په ازموینو کې د ښځو پر ګډون بندیز لګول شوی دی. نرګس محمدي چې پلان یې درلود په یوه خصوصي پوهنتون کې خپل زده کړو ته دوام ورکړي، خو وایي چې د ټولن پیژندنې په برخه کې د ماسترۍ خوب د طالبانو په نوي فرمان کې له منځه تللی دی. ما به یکی از دانشگاه‌های خصوصي رفتم که ما میخوایم درس مستر بخونم. زه یو خصوصي پوهنتون ته ورغلم چې د پسلنی سمستر لپاره نوملیکنه وکړم، خو له بده مرغه هغوی وویل چې موږ د دې کار اجازه نه لرو او موږ ته ویل شوي چې تر بلې خبرتیا پورې نجونې په خصوصي پوهنتونونو کې د شمولیت اجازه نه لري. آیا دا به هم د ښوونځیو په څیر وي؟ موږ نه پوهیږو او انتظار کوو چې څومره وخت به دویمه پریکړه ولیسی. پر افغان ښځو د طالبانو د محدودیتونو ناوړه فرمانونو له امله ښځې له رواني او روحي فشارونو سره مخ دي. لدی خبری ورسته موږ نور نشو کولای د کانکور پازموینه کې برخه واخلو. دا موږ ته یو ډیر مایوسونکی احساس راکوي. دا په دې معنی ده چې موږ له رواني او روحي اړخه له منځه تللي یو. موږ دولس کاله ښوونځي ته لاړو. ولې؟ په دې خاطر چې زده کړې وکړو، په راتلونکي کې پوهنتون ته لاړ شو، د ماسترۍ سند او د دکترا سند واخلو. د خصوصي پانتونونو د اتحادیې د شمیرو له مخې دا مهال د افغانستان په 24 ولایتونو کې 140 پانتونونه او د لوړو زده کړو خصوصي مؤسسې فعال دي. مراد دغه ښوونیزو مرکزونو له ډلې څخه یو دی. موږ ښځو ته تر یو داسې چتر لاندې ښوونیز او تحصیلي خدمات وړاندې کول چې ټول پرسونل یې ښځې وي او دي، له مشر څخه تر باغوانه پورې. د ورځې په جریان کې کله چې زموږ خوندې د زده کړو لپاره راځي، ټول چاپېریال ښځینه وي. د خصوصي پوهنتونونو د اتحادیې مطبوعاتي مسؤل وایي چې د تېر حکومت له سقوط او د نجونو پر زده کړو د بندیز له لګېدو وروسته خصوصي پوهنتونونو ډېری محصلین له لاسه ورکړي، ځکه د پوهنتونونو او خصوصي لوړو زده کړو مؤسسو شاوخوا 70% محصلین ښځې او نجونې وي. تر دې مهاله یو پوهنتون هم نه دی تړل شوی، خو که وضعیت په دې شکل ادامه پیدا کړي او په دې شکل مخ ته لاړ شي چې د خویندو پر وړاندې پوهنتون اوږدمهاله متاسفانه وتړل شي، نو په ډېر خواشینۍ سره چې موږ 15 داسې پوهنتونونه لرو چې دوی تړلو ته نږدې شوي دي، نو نه یوازې دا 15 پوهنتونونه، تاثیرات یې په ټول خصوصي پوهنتونونو باندې شته، هم اقتصادي، هم مالي، هم د محصلینو په جذب کې د ګڼو ستونزو سره مخ دي. خو تر دې مهاله کوم پوهنتون نه دی تړل شوی، خو که هم رسانی موده وغځول شي ممکن اکثره پوهنتونونه وتړل شي. د خصوصي پوهنتونونو د اتحادیې د معلوماتو پر بنسټ د افغانستان په شمال، ختیځ او مرکز کې ډیری خصوصي تحصیلي مؤسسې موقعیت لري. ویل کیږي چې خصوصي پوهنتونونه هر کال شاوخوا 300 میلیونه افغانۍ دولت ته مالیه ورکوي.